شپې یې کړ بیدېږي د هغو سترګې به سرې وي چې په یار پسې سوځېږي د هغو سترګې به سرې وي که ستا یاد وي ستا ځواني وه موږ هغه وخت یې ګټلی ته چې مست وې ستا مستي ول موږ هغه وخت یې ګټلی ستا جفاوي یې لیدلي زما دې دا سترګې ړندې سي ستا پر پښو مې پوټولې زما دې دا سترګې ړندې سي یم د ژبې مار خوړلی د سینې زړه مې خوږېږي دا مار ما ځان ته ساتلی د سینې زړه مې خوږېږي ناست یم غم پر ما راټول دی په غم راسه په غم ولاړ سې رقیب زړه ښه راسوړ دی په غم راسه په غم ولاړ سې پس له مرګه بیا ښه ځوان سې زما د کامو پاته ګوره خو ماتل هم قهرمان سې زما د کامو پاته ګوره ورځه ښې چارې مجبور یې د وفا تمه دې نه کړم ته د خپل حاجت مزدور یې د وفا تمه دې نه کړم امین وایه په دې دعا کې چې یاران مې وزیران سي خدای دې ما یې ور باچا کړي چې یاران مې وزیران او خاص فرمایش د چاچي سالار دلاور افغان بیتا صابري علي احمد و اسد باچا دغه فرمایش دی سترګې سرې نه یم بېغمه تسلي ورکوم زړه ته ستا د ښې ورځې په تمه تسلي ورکوم زړه ته د اسمان د ستورو شماره ما تر وس تېر سوې ستومان سوم ای د غټو خلکو یاره ما در وس تېر سوې ستومان سوم ما به بیا ځان ته محتاج کړې بیا یې ځان دې سینګار کړی را بدل به بیا مزاج کړې بیا یې ځان دې سینګار کړی لرکې به دوستي غواړي ناداني دې ورپسې سي د دښمن سترګو ته ژاړي ناداني دې ورپسې سي ځان ساتله بیا ارمانه خپل عزت به پکښې بایلې زه دې څه کوم جانانه خپل عزت به پکښې بایلې د هر چا خپله مرضي ده ځکه باک نه پکومه بې ثبوته بدنامي ده ځکه باک نه پکومه خپل زړګی به څوک در نه کړي چې حبیب ارمان یې مړ کړې شابشۍ به څوک در نه کړي چې حبیب ارمان یې مړ کړې د مننې حاجت نسته ستا یې خپله زما یې خپله د پوښتنې حاجت نسته ستا یې خپله زما یې خپله او فرمایش د رمضان پاو شیر زمان ځوان خاص دوی فرمایش دی غیبت می نه مړیږي ای زما په نوم مشهوره لرا
راستی می نه شرمیږي ای زما په نوم مشهوره